نسل تربیت کې وخت په وخت باندې مختلف غونډې کوي، خطابات کوي. زمونږ د نسل، زمونږ د بچي، زمونږ د قوم او د ملک چې کوم مستقبل ورسره وابسته دی، او یقینا افسوس کېږي چې د خپل مستقبل د دې نوجوانانو په صورت باندې تاریخي طرف ته ګورو چې روان دی. په دې کې تاسو مرګرو، تاسو زمواران، تاسو المایحات باندې زمونږ باندې خو په تاسو ډېره زیاته لازمي ذمهواري راځي، چونکې دا غونډه د حاجي غلام احمد بلوچ صاحب د الیکشن حوالې سره وه، او په دې ملک د سیلاب چې کوم دا یو آفت قدرتي راغی، د هغې په وجه الیکشن کمیشن انتخابات عرضي طور باندې معطل کړل. خو موږ او تاسو سره چې امیر صاحب محترم خپل تفصیلي خطاب کې وفرمایل چې موږ او تاسو به خپلې جذبې، خپلې حوصلې نه بایلو، بلکې موږ او تاسو ته نور هم زیات وخت میلاو شو چې د دې خپل د نسل، د دې خپل د ښار، د دې خپل د سیمې په دې کې د پښتو او زموږ د ثقافت، اقدار او روایات راژوندي کولو لپاره بھرپور جدوجہد او محنت وکړو. زما خو ډېر خواهش و چې ما نن هم د ولی محمد روډ ناست دی، نور چیرمین حضراتو سره زما خبرې شوې، ما یاره تاسو ته هر عین څیز په سطح غونډه کېږدئ، ته نو پته چې دا الیکشن به داسې ملتوي کېږي، او دا خپل ماشومان، دا خپل نسل چې د دې فتنې نه محفوظ کړو. یقینو کې نن د دې ملک سالمیت ته لګیا ده خبره چې کوم تیزۍ سره د الله دان لګیا دی خوری، کور په کور باندې د فتنه دومره زیاته شوله چې زموږ استاسو بل بچ دې محفوظ نه دی. دا ډېره زیاته سنجیدګۍ خبره ده، په دې باندې ډېر زیات غور پکار دی. اکابر ناست وی، علماء کرام ناست دي، کم از کم د خپل چونکې زموږ د نوجوان زیات تر کراچۍ مونځ او دس دپاره نو اکثر د جمعې پابندي کوي د جنګ، د جمعې چې کوم ستاسو خطبات دي دا د نسل په تربیت باندې، د ماشومانو د نوجوانانو د تربیت ډېر زیات فقدان. بهرحال حاجي غلام احمد بلوچ صاحب د الیکشن چې کوم ورځ نه اناونسمنټ وشو، بیا قائد محترم صاحب حکم وکړل زمونږ تاسو ټولو کارکونان چې څومره هم زمونږ دي هغوی ته د زړه د کومې نه خراج تحسین پیش کوم، د یو یو ملګري د تندې د ښکلولو قابل دی چې کوم بې لوسه خدمت، بې لالچه، بې غرضه مرسته، تعاون، منډه تړه، د ملګري اوی والا لګیاو، محنت یې کول، په هر څه کې د الله تبارک وتعالی راځي. انشاءالله دې کې به ډېر خیر وي، خو دا موږ به د خپله جذبه، د خپل عزم او په دې ښار کې د دې حقدارانو ته د حق ورکولو کې به موږ خپل بھرپور تعاون به وکړو، مرسته به وکړو، او هغه خلکو دپاره به جدوجهد وکړو. زه به غواړم چې د غلام بلوچ صاحب زیاتې خبرې وکړي، تاسو په دعاګانو باندې سره الله تبارک وتعالی نیک خلکو د اکابرو یو خپل اس یو ورو. مخکې ورځو کې مولانا صاحب فرمایل چې حکمرانی اور عزت دا دواړه بیل بیل شي، چاله الله تبارک وتعالی حکمرانی ورکړي، عزت یې نه کړي، چاله الله تبارک وتعالی حکمرانی د جمعیت العلماء اسلام د یو چې کوم احترام خصوصي
هلې ځلې وشولې جهد وشولو په مختلف ښارونو کې اجتماعات جلسې جلوسونه وشولو او قومي املاک ته یو پاڼې ته هم نقصان ونه رسېده نو دا یو ډېر بهترین ریکارډ جوړ شو ستاسو ملګرو په تعاون په دعاګانو د ختم قرآن چې کوم تاسو پټ پټ کوئ ملګري اکثر راته همدلته ناست ملګري میسیجز وکړي چې نن هم تاسو له دا ختم وکړل نن هم دا ختم کړل د هغې برکات دي الحمدلله درخواست وکړم چې دا همداسې جاري او ساري ساتئ الله تبارک وتعالی دې موږ ته اخلاص سره د خدمت خلق کولو توفیق نصیب وکړي دا غټه خبره ده چې قبولیت وشي او اخلاص یې پکې باقي غواړم چې مشر خبره وکړي ستاسو د زړه د کومې مشکور او مغرور یم او انشاءالله تعالی امید لرم چې کوم د دې الیکشن بیا اناونسمنټ وشي دا ملګري به ښه برپور بلکې موږ به یې داسې جاري ساري ساتو ځکه چې دې کې کم از کم موږ بندیش رانه وایو د هر انسیس په سطح هر محلې په سطح هر یونټ کونسل په سطح دا جدوجهد دا منډه دا تړه دا ګیدرینګ دا راغونډېدل دا هم داسې جاري وساتو انشاءالله تعالی یو ښه پیغام به رسوي ښه میسج به جوړېږي او د راروان چې کوم د انتخابات هغې دپاره هم د دې دواړو خاص کر د دې مشرانو سره د یو جفتېدو نظریه به سره جوړېږي نو زه به دا خواهش کوم او امید به لرم چې دا جدوجهد به ستاسو چې کوم د عوامي نشنل پارټۍ تنظیمي ملګري ناست دي زموږ ملګري زموږ تنظیم مشران ذمهداران دا به ورسره همداسې جاري او ساري دعاګانو درخواست ورته بیا هم کوم په اخره کې اپیل په صورت باندې چې هر څه دې ورونو ستاسو د علماو او د ائمه په دعاګانو باندې نو دې دعاګانو او د دې توجهاتو سره محروم نه کړي جزاکم الله جزاء